سارا خبرې زمونږ مرګره ترې تو کیا تا وړلې کې پیسې وګټلې دا سوي نو سکه ورزو پینې مونږه یار ما هم دا سوچ کو چې ورشو پیسې دې کې اره کستا سو په تیارې کنا تو کې دې سي پیسې را کنا سوای ما دې کې زو تیارې کوي او بل دې چې زو اسه مو هو کازې جو پیسې سار تیارې ورته کې دان تیار وي او بل دې چې دې بیکونه میکونه دان ټول کې او بل دې چې بس سلام دې کنه کانو څنګه چلې سم پټ پټ نه کوریم راغست یار سګه تو دې سو چرتا تا زورګیا پیسے تیاری انسان سر خطر پکی دا سوچنے دماغ نہ اباسا دا مرګر ته دی وایو زونه د مهمان لپاره اجازه نه راکړي لاړ شه اوس ورته وایا عجیب خلک دي پیسې نه او دا نه دي چې دغه خود مرګ خطر زاد بل ځان خطر نه پکې انده دما کو سیدا ټوړې ورته اتړې کوم ډیر سخت لار ده خبرې سړې دې شي کنه هغه نن رښتیا یې مړه ترکی لار ډیر زیات سخت دي او کنه مونږ خو یا بچت نږدې زی او دې سخت لار دي چې دا غو نه منل مړه دا خو لامون درې مې سلارم نه دا والې ډیر شي لار پاتې ده او کنه او لار ډیر سخت دي یار په دې خیر وکینو یاره دمم ډیر وکړه او زه چې زو خا را پاس ما خو یاره نور اوساله خراب ده خو پاسه پاسه پر روانه ده پاسه چې زو پاسه ده نه الله پاسه نو وکي یاره د سې شې دای زری کو
علاو داسه دتو او پرون در روان شو دې ځکه نه یار څنګه وشتو نه سره وشتو نو پس شو دا پد سعید نو سکل ګوره ته سان تا وامه سعید دجی دجی اې دجی ولر وسه پندرا په وله زما مرګري چې کومه غدرې کا سان دې نه تور کې دته هغه نه یو مشو نه سره مشو دې داسه وې او کنه وګلیدا ما د دې چې دا لري سختې لري او په دې کې په سلو کې یو پاکستان یې دی چې هغه وایي چې دا او نو ټول دا کله وو چې کله د دوی نه پکې مرشي ورا په دې مرشي مرشي دا دومره سختې لري دی خو دې باندې دا ما نه وځو هغه راځي چې څنګه مې دا به سرته لینې ما په چې ما په دې کې چې د مشرانو خبرو منل کې دا فرته هم ګټلا او د دنیا هم ګټلا او بل خبره ده چې یو پردي ملک ته بغلا وروړېدل دا یو قانوني کار دی نمولې بکارې چې موږ داسې غیر قانوني کارونه وکړو ګرانو کتونکو زموږ د ویډیو اصل مقصد داو چې د یو ملک قانوني لاري نو په غیر قانوني لار باندې هغه ته تلل نه دي پکار د دې مثال داسې دی چې د یو کور وري او یو کس هغه ته په دیوال باندې وروړي بغلا نو دا غان جام بسې اوب مرګي نو له هغه داسې کارونه نه پرېس پکار دي موږ پکار دي چې داسې غیر قانوني ترته اختیار نکو والسلام